بارا. بسم الله الرحمن الرحيم. طول المخ کې چې کوم د کڼخي لټي او ماشاالله یې لټي مو او سٹارټ ډیر زیات خواست ډیر ټف ټایم مو تر اخو چې زمونږ ذهن کې سیمپل ګور همیشه کرکټ ډیر کوشش مې دی سیمپل لکه داسې بولر نشته چې یو دو باونډري نه ورکړي او زمونږ د اننګز یا زمونږ د پوره بیټنګ خاص خبره دا چې ما خیر په مشکل درې یا څلور ډاټ بال شي په هر بال سنگل لازمي شوی هغې سره باونډري نیمه هم راتله هغې وجه سې ذهن کښې زما دا و چې مونږ هر ور کښې دس بار رن اخلو یو دوه وره داسې وشو چې ګیر شو بیس بیس اٹھاره سوله واله رال ټارګټ ون ففټي پلس شي چونکې ما سره بیا مرستم ډېر زیات ښه ایکسټرا آرډنري اننګز وکړو دا غټ شاټونه چکې ولګېدي هغې په وجه باندې زما چې کوم سوچ و 150 160 نه سکور 175 ته لاړو نو د هغه دا اننګز ډېر خوښ شول مونږ ته ډېره مهرباني شکریا حاجي صاحب دا ملګری ما سره دا شارجې نه میاشت ته راغلی او ځان سره ودروه خیر دی ودره که نه حاجي صاحب د بدرخي یونایټډ د ټیم اونر دی نو مونږ د خپل ټیم باره کښې د پرفارمنس باره کښې تپوس کوو چې حاجي صاحب تاسو د خپل ټیم د هغه نه مطمئن دي ماشاءالله جی ما خو ما په خیل دی نه مخکې هم تاسو ته هم تاسو ته مې ډویزر کړه چې ون پلس پکار دی الحمدلله ون پلس یې وکړو هغې نه 173 وګوره 173 وکړو او ماشاءالله خپل ټیم نه زه 100% اوس هم دا کوم دوه بیټسمینان چې وچلېږو یا درې بلکې دوه نو ماشاءالله جی مونږ ډېر شاته کښې راړی لکه محرومه پاتې شو خو محرومه مطلب مې دا نه چې محرومه پاتې شو خو یوز نه شو نو انشاءالله نیکسٹ ٹیم کے میں میچ کے میں انشاءاللہ کوشش کروں کہ ٹول با مخت اوڑا ڈیرا مہربانی میچ مبارک مبارک السلام علیکم